11 اوور هم پای ته ورسېد. نجات مسعود تر اوسه 3 اوره کړي دي، یوه وکټ یې اخیستې، 11 منډې ورکړي. عظمت الله عمرزي 2 اوره کړي دي، 22 منډې ورکړي دي. صافي 2 اوره کړي، 25 زیاتې منډې ورکړي دي. خروټي هم په 3 اورونو کې 10 منډې ورکړي دي او 2 مهمې وکټې ترلاسه کړي. ښه توپ اچونه ځوان لوبغاړی دی ضیا اکبر چې وروستی اوور یې ترسره کړ، یو اوور کې 6 منډې ورکړې. پرون د ایوبي کابل بازانو لوبه بایللې د لومړۍ، نو نن به هڅه یې دا وي چې لومړۍ بریا دوی ترلاسه کړي. بیا هم توپ اپیل یې وکړ فرمان الله صافي، خو امپایر کومه دلچسپي ونه ښودله. شاکر صاحب دوی کابل بازانو هغه تکړه لوبغاړی چې لوبډلې پرې ډېر حساب کاوه، هغه تېره ورځ په لومړي بال خپله مهمه وکټ له لاسه ورکړله. نو همدا و چې د دوی لوبډله یو څه د ستونزو سره مخامخ شوه. صافي چې تر اوسه 2.1 اوره کړي دي او 25 منډې ورکړي دي، یعنې زیاتې منډې دي، خو بیا هم د توپ اچونې لپاره غوره شوی. بیا هم شاهد مندوزی او دا هم ډاټډ یو اسانه کیچ ډګر ساتونکي هڅه وکړه چې دغه توپ په خپل منګلو کې راټینګ کړي. دا چې له بیټسمین سره قسمت ملګرتیا وکړله. دا هم ریپلې ګورو. او واقعا هم چې یو مهم وخت کې عظمت الله چې دغه کیچ یې ډراپ کړه. عظمت الله یو ښه فیلډر ده، ښه ډګر ساتونکی ده. دا چې کرکټ بای چانس ده، کله کله قسمت یاري ورسره ونه کړي. په ګالي کې یو بله منډه عظمت الله چې کوم کیچ ډراپ کړ، رښتیا هم دومره سخت هم نه و، خو ډېری وخت چې بال سیده په فیلډر باندې ورشي نو یو څه تېروتنه ترې کېږي چې عظمت الله عمرزی هم د دغې تېروتنې سره مخامخ شو او یو ډېر مهم کیچ ډراپ کړ. اتصالات 4G شپږیزې کرکټ لیګ نن 4مه لوبه ده. مس عینک اتلان خپله توپوهنه مخته بیایي. بال د بولډرۍ په لور، فیلډر نشي کولی چې د بال مخه ونیسي. د 4 منډو لپاره بال بولډرۍ ته ورسېد. یو ځل بیا صافی په دې نه بریالی کېږي چې د خپلې لوبډلې لپاره ښه اوور ترسره کړي. ارمان الله بالینګ وګورو په ډېر چټکي سره، کله چې بال پیچ کیږي په ډېر تیزي او سرعت سره بیټسمین ته ځان رارسوي. نو له دې څخه بیټسمین هم په بشپړه توګه ګټه پورته کوي چې بال ګایډ هم کړي او کټ شاټ ترسره کړي. د ده د پیس له وجې څخه بال د باونډرۍ په لور باندې ډېر په چټکي سره ځي. ارمان الله ښه فاست بالر ده. دا چې په وړاندې شهید الله مندوزی ولاړ ده، د افغانستان په ډومسټیک کرکټ کې یا کورني کرکټ کې ډېر ښې لاسته راوړنې لري او ښه توپانه ترسره کوي. بیا هم د کټ شاټ او یوازې یوه منډه. شاکر صاحب صافی صاحب رښتیا هم ښه توپ اچوونکی دی، خو تاسو بهتره معلومات دی چې دغه وکټ باندې د فاست بالرانو لپاره یو څه ستونزې هم وي. بسم الله او حمیم زموږ همکاران چې د میچ ریفري او لوبسار دوی په ډېر ځیر سره خپله دنده مخته وړي، خو بال یو څه مخته رسوي دی. تر ډېره هڅه کوي چې د منډو لړۍ ایساره شي، خو لکه څنګه چې تاسو وویل 2 پیاوړي توپوهونکي د ده سره مخامخ دي، نو خامخا به پرې منډې جوړېږي. بیټسمین غمیز ادران دان د وکټ راغی. دا چې د پیس په سمه توګه باندې د ونه لید د دغه د بال یا د سرعت تیزونو غمیز ادران ونه کولی سوی چې دغه شاټ ترسره کړي. 12 اووره پای ته رسېږي. ټول ټال منډې 3 اتیا 3 وکټې د لاسه ورکړي دي حضرت لیمیټډ مس عینک اتلان. دا هم ګورو چې پروجیکټ سکور که چېرته په 6.2 سکور ترسره شي نو 138 منډې او که چیرې 8 منډې په اوور کې راسي 140 هدف
همدغسې که 10 منډې په اور کې راسي 103 که چېرته 12 منډې په یو اور کې راځي نو 109 او که چېرته 14 منډې په یو اور کې راځي نو 195 منډې هدف ټاکلی شي د حضرت میساینک اتلان. زموږ تاسو ښکلی وطن ښکلی افغانستان بالاحصار سیمه وه چې په تصویر کې راخیستل شوې وه. مننه له تخنیکي همکارانو. د دوو منډو لپاره پرېکړه ونه شوه ځکه چې فیلډر په ډېره چټکۍ سره بال رحمان الله ګربز ته ور واستاوه. یوازې بال فلیک کړ، یوه منډه یې ترلاسه کړه. مندوزي غوښتل چې دویمه منډه هم لومړۍ منډه یې ډېره تیزه ترسره کړه. د دویمې منډې لپاره چمتو دا چې غمیز ادران کال ورته وکړ او بیرته یې دغه دویمه منډه رد کړه. بیا هم د غټ شاټ هڅه یې کوله. د بیټسمین توپ لږ لاندې پاته سو. د ضیا اکبر په بشپړه توګه میډل یې نه کړ غمیز ادران. یو مهم ټکی چې بیا غواړو د هیوادوالو سره شریک کړو، هغه هیوادوال چې راځي کابل کرکټ نړیوال لوبغالي ته او غواړي چې لوبه له نږدې نه وګوري، نو ترې هیله کوو چې فاصله مراعات کړي او ورسره څنګ کې له ماسک څخه هم ګټه پورته کړي. خدای وکړي چې د کورونا ویروس سره مخامخ نه شي. د کرکټ د نړیوالو شورا او د افغانستان د وزارت صحت عامې ټول ټکي په پام کې ونیسي. واقعا هم کاټ شاټ د دوه ډګر ساتونکو تر مابین فاصله ګیپ او توپ د باونډري څخه د باندې د څلورو منډو لپاره. یو ډېر ښکلی کټ شاټ، ډېر برډه پوری، ځکه چې دوه فیلډرانو ترمنځ دواړه نشي کولی چې د بال مخه راونیسي، ځکه چې بال په داسې یو سیمه کې و چې یوه ته هم نږدې نه راته او بالاخره په ډېرې اسانۍ سره د څلورو منډو لپاره. شاید مندوزي وکتل چې د ګیپ ستا خالي ځای ستا او ښکلی کټ شاټ یې ولوباوه او څلوريزه یې ترلاسه کړه. په تېر توپ باندې ښه کرکټ کوي شاید مندوزی که وګورو د څلوريزې وروسته کوم لوز بال چې راځي هېڅ بخښنه بیټسمین ته نه کوي، په هغه باندې غټ شاټونه ترسره کوي. دا چې کم توپ د ستونزمن وي، سخت وي، هغه ډېر په ارامي سره د یوې دوه منډو لپاره لوبوي. بیا هم د غټ شاټ هڅه دلته د LBW اپیل لوبڅار کومه دلچسپي نه ښیي. د آوټ کومه ستونزه نشته. 14 اووره پای ته رسېږي. ټول ټال منډې د حضرت لیمیټډ میساینک 90 منډې 3 وکټې د لاسه ورکړي. دا هم د کابل بالاحصار سیمه ګورو، هغه غونډۍ ګورو، هغه غر ګورو. په څومره ښکلي انداز باندې زموږ کامرمینانو دغه تصویر راخیستی ده، واقعا هم د ستاینې وړ ده. دا هم ګورو حضرت لیمیټډ میساینک اتلان. توپ د باونډرۍ څخه د باندې شپږیزه شاهد الله مندوزی ښکلي انداز باندې توپ یوازې او یوازې د پولې څخه د باندې د څلوریزو او شپږیزو لپاره میساینک اتلان نو دغه بیټسمین وکټ باندې سیټ ته ویشتنځای په بشپړه توګه تر دا مهاله مطالعه کړې ده. اوس نو د غټو شاټونو هڅه کوي او غټ شاټونه ترسره کوي. صفه یو ځل بیا د توپ اچونې لپاره راغلی، خو د بیا هم پیل ښه وانخیست. 38 منډې ورکړي دي په 3.1 اورونو کې. د دې هڅه وکړي لکه د تېر اور وروستی بال چې څنګه ترسره کړ، بال یې سیده د وکټ کیپر ګلوزونو ته ورسېد. دغه شانتې بال وکړي ښه ده، ځکه چې دواړه
پیاوړي توپوهونکي دي او د دوی سره ډېر احتیاط پکار دی په هغه ځای کې ورته بال وغورځول شي چې هغه ځای کې دوی کمزورتیا وي. دولت احمد زی د مس عینک اتلانو د لوبډلې روزونکی، غمی زدران هڅه کوي چې د خپلې لوبډلې لپاره منډې جوړې کړي، خو تر اوسه یې په زیاتو توپونو کمې منډې جوړې کړي دي. د شاټ هڅه، د ښکلې شاټ هڅه په یوه ټپکه بال باونډرۍ ته ورسېده 4 منډو لپاره په ډیپ سکویر لیګ. د 14 اوور وروسته که وګورو د بیټسمینانو پلان څه بدل غوندې ښکاري. په دغه اوور کې له لومړي توپ څخه اټیکینګ لوبه یې پیل کړله تر څو د غټ هدف د جوړېدا لپاره دواړه دغه سیټ بیټسمینانو ته نو په کار ده چې غټ شاټونه ترسره کړي، یو ستر هدف د کابل بازانو ته وټاکي. ښه پرېکړه. دوی سره ښه فاست بالران هم شته دي او سلو توپ اچوونکي هم شته، خو رحمان الله ګربز پرله پسې هڅه کوي چې صافی راشي توپ اچونې لپاره. سعید صافی ښه توپ اچوونکی ده، خو د دغه دوه توپوهونکو لپاره تر اوسه ښه توپ اچونه نه ده ترسره کړې. نه پوهېږو چې دغه پرېکړه په څه اساس کوي. یو ځل بیا هم د شاټ هڅه، خو دلته فیلډر موجود دی او اجازه به ورنه کړي چې دویمه منډه هم جوړه کړي. مس فیلډینګ یو دویمه منډه چانس، خو بیا هم نه بریالي کېږي. غمی زدران به وګورو چې نن د مس عینک اتلانو لپاره دغه پاڼۍ څومره مخ ته وړاندې غځي. او ورته په کار هم ده چې اوس په 20 ځای باندې سیټ شوی ده او په دغه اورونو کې له شاید مندوزي سره ملګرتیا وکړي، په بشپړه توګه ده ته له ده سره یو ځای دغه لوبه مخ په وړاندې بوځي. بال سیده د وکټ کیپر لفظونو ته ځي او بیټسمین نشي کولی چې بال ووهي. یو مهم ټکی چې هغه ده په داسې یو اساس وخت کې شپږیزه کرکټ لیګ ترسره کول دا هم د هیوادوالو لپاره د تفریح یوه ښه زمینه ده. یو ځل بیا هم د خپلو ټولو همکاران، تخنیکي همکاران او د کرکټ بورډ نه، بیا کرکټ بورډ د هغو کمپنیو نه مننه کوي چې په سپانسر برخه کې ورسره یو ځل بیا یو ځای شوي دي او شپږیزه کرکټ لیګ پیل شوی دی. رښتیا هم خصوصي سکتور چې کومه پانګونه کړې ده د افغانستان کرکټ بورډ سره یې ملاتړ کړی ده او دغه برخه کې بیا هم په بال سره میس فیلډینګ بیا هم پرله پسې میس فیلډینګ کوي او یو منډه ترلاسه کېږي. 14 اووره پای ته ورسېدل. ټوټال منډې اصول 3 د حضرت لیمیټډ مس عینک اتلانو 3 وکټې د لاسه ورکړي دي. کرن رن ریټ چې ده هغه 9.36 ده. شاکر صاحب ما ته هم په کمیټري باکس کې د تغییرات راولو، نور همکاران به راشي. څوک راځي؟ ملکزی صاحب او رحیمي صاحب به راشي، دوی به هیوادوالو ته کمیټري وکړي. مننه هوتک صاحب. حضرت لیمیټډ یو سل او 3 منډې درې لوبغاړي سوځېدلي دي. 14 اوورو په ختمېدو سره شاهد الله کمال 10 منډې، غمی زدران 12 منډې، زیاد اکبر 14 منډې ورکړي تر اوسه پورې. او ډېر ښه شاټ دي فاین لیګ په طرف ته 4 منډې. شاهد الله کمال رحیمي صاحب غواړي چې دا خپله نیمه غواړي چې لږ اګریسیف شي او لږ کم ټوټل چې په بول باندې دی هغه ټوټل غواړي چې لږ زیات کړي. د دوی په هڅه هم دی چې یو سل بیا یو سل پورې دا خپل ټوټل ویسي. سلام ستړي مشه اتصالات 4G شپږیزه کرکټ لیګ دریمه ورځ څلورمه سیالۍ کابل ایوبي بازان او همدارنګه حضرت مس عینک یو سل اووه منډې، درې لوبغاړي سوځېدلي. ضیا اکبر توپ اچوونکی دی. قدمونو استعمال یو څه مخکې راغی، ښه بال ترسره شو، بال یو څه دننه راغی. سم بیټسمین د غټ شاټ هڅه کړې وه، ونه توانېدو. بهترینه سټارټ ورکړی نن نجیب الله ترکي خپل لوبډلې ته، همداراز شهزاد محمدي
ښه ورځ ده، ډېر زیات مینهوال هم راغلي د لوبې نندارې ته. شاټ هڅه بال د جی اکبر د طرفه رحیمي صاحب که وګورئ یو ډېر ښه اګریسیو سټارټ کوم شروعات چې دي هغه شهزاد او نجیب الله سره کې ورکړی و، خو بیا هم کریډټ ځي بالرانو ته چې هغوی بیا یو کم بیک وکړو او ډېر ښه بالینګ یې وکړو. دا ځل بیا هم د لیګ سټمپ په طرف شاهد الله کمال له لورې، البته غم ځدران راغی اوس سټرایک ته. پیاوړې لوبډلې دي، دواړه ډېر ښه لوبغاړي، ایکسپیرینس لوبغاړي دي په دواړو لوبډلو کې. او غمی بدران او غوښتل چې دغه بال د ډیپ سکورلیګ په طرف ته ووهي، البته دغه بال کراس ولوبول شو. ضیا اکبر یو آرم بال وکړو چې سیده بال په پیډوني کې ولګېد. ای بي ډبلو غمی بدران اوټ. بالکل وړاندې هم توپ اچوونکي دغسې دوه بالونه غمیره کړي وو له دې مخکې، خو اما د توپ اچوونکي چې کوم پلان و بالاخره پکې بریالی شو. غمي غوښتل چې دغه بال ولوبوي، اما د بال او بیټ ترمنځ فاصله وه او لوبسار پرېکړه وکړه چې دی سوځېدلی دی. کابل نړیوال کرکټ لوبغالی غمی ځدران 12 منډو باندې وسوځېدو، 14 توپونه یې لوبولي وو، یوه څلوریزه د ده په اننګز کې شامله وه. رحیمي صاحب یو ځل بیا پریشر د مس عینک نایټس په ټیم باندې. رحیمي صاحب څه خیال دی دغه ایل بي ډبلو باره کې؟ البته بال لیګ سټمپ باندې ښکاري، په یو ځل بیا هم دا ریپلی وګورو دغه دغه بال یو څه په لیګ سټمپ په طرف ته روان و، البته آرم بال او په لیګ سټمپ طرف ته روان و. پیچینګ د بال به وګورو چې هغه څنګه شوی و. لوبسار به دغه ټول شیان په نظر کې نیولي وي او هماغه و چې غمي خپل وکټ له لاسه ورکړ. نوی بیټسمین څوک راغی توپوهنې ته؟ اتصالات 4G شپږیزه کرکټ لیګ کابل زمریانو ټاس ګټلی و، د بالینګ پرېکړه یې کړې وه. صدیق پاچا نوی بیټسمین دی، شاهد ممدوزی به جوین کوي کریس کې ولاړ. عظمت الله عمر زی بالینګ کوي، یو ډېر ښکلی شاټ د لانګ آن په طرف باندې، صرف یوه منډه. دې سره د مس عینک نایټس 109 منډې 4 لوبغاړي سوځېدلي، 15 اوره شوي. اسدالله خان تاسې ګورئ د ایوبي کابل بازانو روزونکی. شاید کمال به هڅه کوي خپل لاسونه خلاص کړي، غټ غټ شاټونه ووهي ځکه سیټ شوی دی او هڅه به یې دا وي چې یو لوړ هدف مقابلې لوبډلې ته وټاکي. عظمت الله عمر زی راغلی توپ اچونې ته او دی د ACBN نه بالینګ ترسره کوي. فولی کو دا بال لیګ سټمپ باونډرۍ ته روان دی، فیلډر هڅه کوي او نه توانېږي، بال د ډیپ سکور لیګ باونډرۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره. یو ډېر ښکلی شاټ د ډیپ سکور لیګ په طرف باندې صدیق پاچا، البته صرف اګریسیو موډ باندې راغلی دی. ډېر ښایسته یې پول کړو دغه بال د ډیپ سکور لیګ په طرف ته 4 منډې. بالکل ملک صاحب تاسې وګورئ توپ اچوونکي په شارټ لاین کې دغه بال ترسره کړو، بیټسمین وروستۍ شیبو پورې دغه بال نه کتل، ویې کتو چې ښه بال دی، هماغه و چې فولي کو د ډیپ سکور لیګ باونډرۍ طرف ته څلوریزې ترلاسه کړه. عظمت الله عمر زی او دا ځل سلو چینج اپ ایس بال د رحمان الله ګروبز لاسونو ته ورغی. رحیمي صاحب که وګورو تماشچیان هم ورځ په ورځ ماشاءالله زیاتېږي. د کرکټ ورځ په ورځ چې څومره دغه میچونه کېږي د شپږیزې اتصالات 4G کوم شپږیزه ټورنمنټ چې دی ورځ په ورځ یعنې دلچسپه کېږي میچونه، مسابقې او ورځ تر بله یو ښه مسابقه کېږي، دلچسپه یعنې جالبې مسابقې کېږي. بالکل همدغسې دا شپږیزه کرکټ لیګ هغه لیګ دی چې له اقتصادي پلوه هر چا ته ګټور دی. تاسې وګورئ دلته یوازې نه چې لوبغاړي دلته بیا هم عظمت الله عمرزي له لورې ښه راتګ، تاسې وګورئ یوازې لوبغاړي دلته هغه اقتصادي برخې نه پیسې لاسته نه راوړي. دلته تاسې وګورئ ډېری زیات مینهوال راغلي، بیا په مینهوالو کې داسې خلک راغلي چې مثال د خوراکي توکي خرڅوي، دوی ته د نفقې د ګټلو یو زمینه برابر شوې ده. د هر لحاظه که موږ شپږیزه وګورو، د تفریح د لحاظه، د لوبغاړو د مصروفیت د لحاظه، اقتصادي لحاظه،
د هر لحاظ د شپږیزه لیګ چې دی کرکټ بورډ چې په لار اچولی ډېر زیات یو مثبت ګام دی په دغسې حالاتو کې چې کرونا ختم شوې ده او دغسې یو تفریح هیوادوالو ته برابر کړي لوبغاړو ته د لوبو او همدارنګه د خپل د استعداد څرګند کولو یو ښه زمینه برابر کړې. فول ټاس او فیلډر فرمان الله صافی و چې د لانګه باونډرۍ نه راغی. بالکل رحیمي صاحب د اتصالات 4G شپږیزه کرکټ ټورنمنټ باره کې به زه دا ووایم چې د دې ټول کرکټ SCB سټاف یعنې د شپږیزې کوم سپورټینګ هغه ټیم چې دی د شپږیزې هغوی ته ډېر زیات مبارکي وایم چې یو کامیابه شپږیزه پروسه پر روان دی. واقعا ما زه خپله په جریان کې هم ډېر زیات هلې ځلې شوي دي د دغه شپږیزې دپاره. بیا هم د سلاک سویپ لوبولو هڅه نو په رښتیا هم هلې ځلې ډېرې زیاتې شوي دي دغه شپږیزې دپاره چې تر څو چې دغه شپږیزه شي او مینهوال ته یې خوند واخلي د شپږیزې د کرونا نه بعد ډایرکټ داسې یو لوبه اچول او رښتیا هم یو ښه تفریح ده او د ځوانانو دپاره یو ښه فرصت دی چې دلته یو ځل بیا ځان وښیي د افغانستان کرکټ بورډ ته یا د افغانستان سلیکشن کمیټي ته ځان شو کړي چې څومره استعداد لري. البته که بیا به شو ټیم ته که په ټیم کې وګورو په کابل بازان چې هغه لوبغاړو باندې تکیه کوي سمیع الله شینواري، نورعلي زدران، رحمان الله ګربز دا هغه لوبغاړي دي چې نن ورځ کابل بازان به پرې تکیه کوي او دغه مسابقه که څه هم که پرون کابل بازان مسابقه بایلله لږ څه پریشر به پرې وي. بلکل تاسې وړاندې د ځوانانو یادونه وکړه. ننګیالی خروټې تېره ورځ بهترینه توپ اچونه وکړه. نن هم دغه د موقع ورکړل شوې ده او دغه د بیا هم توپ اچونې د انتخاب نن هم په زړه پورې توپ اچونه کړې ده. زبید اکبري تاسې ولیدو د سپینغر لوبډلې لوبغاړی پرون مې په خپله ډیبیو سیالۍ کې پنځوسیزه ووهله. نو دا هغه ځوانان دي چې هغه خپل استعدادونه څرګنده کوي. نور ځوانان به را څرګند شي په راتلونکي میچونو کې. ننګیالی خان یو ځل بیا راغی د اکیډمي نه او دا به شاهد کمال ته توپ اچونه کوي. ډېر ښایسته فلک د ډیپ فاین لیګ په طرف ته بال د باونډرۍ په طرف ته ګورو چې سمیع الله شینواري د والي سره وایي چې که نه بال د باونډرۍ په طرف 4 منډې. ښه راغلاست په څلوریزه وشو د ننګیالي خروټي. بهترینه توپ اچونه یې کړې. 2 لوبغاړي هم سوځولي نن. نو بالکل ننګیالي خروټي پرون ډېر ښه بالینګ کړی دی او د مس عینک میچ باندې دا پلان یې چې 100 پورې د خپل دغه ټوټل ورسوي ځکه چې دوی نه سینیر بیټسمینان چې کومو په سر کې آوټ شول او زما په خیال باندې ټرننګ پوینټ شو د لو ټوټل حشمت شاهدي و چې هغه انفارچونیټلی نن ډېر زیات زر آوټ شو. سکویر لیګ په طرف باندې صرف یوه سنګله. اتصالات 4G شپږیزه کرکټ لیګ کابل ایوبي بازان او حضرت مس عینک اتلان. دریمه ورځ څلورمه سیالۍ. ځوان لوبغاړی ننګیالی خروټی په 19 کلنه ملي لوبډله کې هم لوبېدلی دی. غټ استعداد لري. د توپ اچونې تر څنګ ښه توپ وهنه هم کولی شي. یو څه تیز بال او دا ځل یې فولکو بیټسمین ګورو چې توانېږي او که نه یوې بهترین شپږیزې لپاره بال د ډیپ سکویر لیګ باونډرۍ څخه بهر. ډېر ښکلی شاټ د ډیپ سکویر لیګ په طرف ته فیلډر سر بال ته کتی شي خو نیوی نه شي. نو یو شپږیزه ډېره ښایسته شپږیزه که څنګه ما مخکې هم ویلي چې صدیق پاچا نن انګلیسي سپورټ کې راغلی دی او غواړي چې دا خپل ټوټل دا کوم سکور چې په بورډ باندې دی دا څومره زیات وي هغومره به دوی ته خوند ورکړي هغومره به دوی سټسفای خپل د کرکټ نه. بلکل ډېر شاته دغه بال پیچ کړی او بیټسمین هم وکتل چې ښه موقع ده او ښه یې راواخیسته. یو ځل بیا او دا ځل د شپږیزې نه بعد په لانګ غپ باندې صرف یوه سنګله. نو د بیټسمینانو ښه والی همدا د هوښیار بیټسمین همدا ښه والی رحیمي صاحب چې کله شپږیزه وویل شي نو هغې نه بعد سټرایک روټیټ کړي خپل بل بیټسمین خپل بل پارټنر هغه د سټرایک باندې راولي ګوري چې هغه هم سیټ بیټسمین ورسره ولاړ دی. نو یو ډېر ښه موومنټ یو ډېر ښه کوارډینیشن دې سره جوړېږي ښه کمبینیشن دې سره جوړېږي پارټنرشپ بلډ کېږي. بلکل سینسیبل کرکټ. ننګیالی خان یو ځل بیا هم بال ولوبول شو. فیلډر راځي او ډېره ښکلې په زړه پورې مخمنډه بټوین د وکټ 2 تیزې منډې جوړې شوې د شاهد کمال او همدارنګه د صدیق ترمنځ. یو کلیور کرکټ روان دی یو هوښیار کرکټ روان دی د شپږیزې نه بعد باونډرۍ نه بعد شاهد الکوزی هغه څیره چې د شپږیزې لیګ سیالیو په ترتیبولو کې ډېره زیاته هڅه کړې. 440 منډو باندې ولاړ دی.
انیږي او کله چې نیمه سلیزه خپل ووهي. شاهد الله کمال قدمونو استعمال صحیح نه میډل کېږي دغه بال او یوه بله منډه راغله 18 اوور وروسته 130 څلور لوبغاړو په سوځېدا سره چینج په کمنټري باکس کې دویندر او فرهاد فدایي صاحب راځي تاسو ته به نور میچ مخکې وړي. Very good total considering how in the middle over they lost their wickets. 130 for the loss of 4 wickets. A great batting display from Shahidullah Kamal, playing according to the conditions and then utilizing it towards the end. And at the beginning, some good batting from Shahzad Mohammadi and Najibullah Tarakai. Last recognized pair, 45 of 42. This has been a great stabilizer innings from him. Can he finish it on a high? Excellent delivery. Excellent delivery. When you come back into your second spell or third spell, was very expensive in his first over, went for 16. All the bowlers struggled when Shahzad in a mode to destroy the opposition bowlers. Went for 16 from the first over. This has been a very good comeback, changing his length and making impression straight away. So good redemption for Azmatullah in the bowling department. Big task ahead of him. This is the time when they may throw the caution to the wind and go after every ball probably. But a wonderful batting display from Shahidullah Kamal on the back of 100 that he made in the provincial grade 1 competition held in Khost, winning the championship for his team that he was leading, Khost. And today once again he's shown his temperament and his skills. Time for double strike from both the batsmen. The strike rotation is all fine, but they need at least 2 boundaries from the over to make it competitive. Still the focus is on working the singles round. It's a good discipline from Azmatullah. In death overs, it's always a huge challenge as a bowler when you concede too many runs up front to find the rhythm again, the lines and length, and he has addressed this issue quickly. Absolutely, can't agree more after taken for runs by Shahzad Mohammadi, hitting him for 4 fours. He's come back strong, conceding only 31 runs. Last 5 overs producing 48 runs, which is good in that phase of the game, but it has to be accelerated now. Sadiq Pacha, can he dispatch a couple of balls down the ground maybe over the covers? Not making the required connection, will only settle for 1. Good fielding from Samiullah Shinwari. Not much batting to come, not much firepower in the batting department now, so a lot depends on this pair to get to 160, 165. There is some movement available for the fast bowlers. Captain pad it up. His bowling will be crucial. He can hit a few, especially through the onside. Goes big. It's a humongous shot, targeting the short part of the boundary. It's gone a long way. It's a 6, and captain is happy. He is standing and applauding. He reaches his 50 in a style. 53 for Shahidullah Kamal. What a calculated, wonderful innings. The requirement of this game. You see the standing ovation that he receives from his teammates, and why not? He's brought his team back into this game. Look at this full ball. It's a linked ball, and he dispatches it for a maximum towards long on. Goes out of the park. Fantastic blow. A powerful blow for a 6. Can he get one more?
Oh, that's a good delivery, change of pace, but not so good. Neat work from the keeper. That's what required. It's gone for four wise problems. Gurbaz, captain of the side. That was a very good slow delivery. You cannot blame the bowler there. Good response from him. Look at this one, not rising to the expectation. It was taken by that extra bounce, the patch of the grass, the root of the grass, taking it over him. Oh, that's very unlucky for Azmatullah Omarzai. He might say that luck is not supporting me. His luck is talking and saying goodbye. Going for runs. 18 overs done, 144 for the loss of 4 wickets. Well placed for some firework. Can they do something magical about the batsmanship to get to 170? The good thing is that both set batsmen there in the centre. Shahidullah Kamal has just got to his half century. 16 dot balls, 4 fours and 2 sixes at the strike rate of 115, which can be accelerated now. The time has come for him to show the aggressive play of his, the explosive play. Can he finish the innings well? In the middle overs, he's been magnificent. Sidiqullah on the strike, he can hit big. We've seen him in the practice matches. We saw him in the earlier game. He went for the first ball and was caught on the boundary line. As we were saying, he's not scared to take on the bowler, but this has taken the height and the distance, and a good catch brings his innings to an end. The boundary was the need of the hour. Double strike was the need of the hour. He's happy. Bowlers are pulling the things back for the team. Just changing his length on that occasion and getting a little bit of extra bounce also. And that was a good catch. The fielder coming in, judging the ball. It went high up in the air for a long time, though there isn't strong breeze here. But it went very, very high. It's a bright, sunny day. Always challenge ball coming down to him, but he kept his eyes on the ball, very well focused. Good technique to accept the catch. Yeah, we're out for 13. It's 144 for 5. They say it's always a game of situation. In T20, you win the situation, you win the game. Has the Kabul Eagle won the situation here, taking the wicket of Siddiq Pacha, knowing that after him there's no other established batsman. Probably Ibrahim can hit big. He's also a good hitter. We saw him in the earlier game, hitting first 6 and then getting out stumped. He probably can hit, but let's see how this pays back. If they can contain the runs, that will be really crucial. Well, they always come in these kind of situations, so mentally they are prepared how to go for the big shot straight away. It's always challenge for an established batsman to find his groove straight away. But those who bat in the death overs who've been exposed to this situation, they are quite prepared to swing their bat straight away. Contribution and a little cameo. Ibrahim Khan, the new batsman in. Ziaur Rahman Akbar has a wonderful record in the first class cricket. He's a very good bowler. Signal wide. Judgment from the batsman. Look at this one, saw the ball going wider. Could have chopped that one behind the square to get a boundary. Probably waiting for a one that he can hit a maximum with, and then he can also get an extra run. This one he chops, but there's a field there, so he'll only be able to get a run for that. Is that where they have just been able to get control of the situation? New batsman and Siddiq Pacha had spent some time at the crease, was well set for the hitting. It has brought new batsman Ibrahim, the orthodox spinner with the Miss Ainak Knights. Will he be able to produce a cameo? They need at least 170 because they Noorali Zadran and Gurbaz, two outstanding players at the top of the order for the team Kabul Eagles. So they have to think about the opposition also, but this has been dispatched. Has that gone all the way for a 6? What a beautiful shot. He's continuing the streak of hitting the 6s. First he comes, he hit a 6 in the first game, then he came and played against Bande Amir, and he dispatches this, finding it short, not scared of the boundary rider over there, and goes for a maximum. Even the ball picker cannot reach the ball.
So precise. 6 already from this over, 150 reached. More subtle changes in the field now, asking the fieldsman at the third man region to go slightly finer for that chop. And he's sending the sweeper longest part of the boundary. Samila Shinwari on the edge of the boundary line. Too far outside the off stump. Oh! How close was that to be called as a wide? Look at this one. A very close call, very close call. Probably too far from the reach of the batsman, but not too far from the crease. To be called wide from the viewpoint of the umpire. What an entertainment this is. Thanks to the sponsors for providing the financial assistance to this game, and thanks to ACB for organizing such a wonderful event at this crucial time. He's bowled him! He continues to play the same thing, loses his wicket after hitting one maximum. Well, saw the batsman trying to give a bit of room to himself, has struck a 6, that's all fine. In the death overs, you expect every ball to be dispatched to the boundary. Gurbaz now having a word with his bowler, but this is what happened. So was trying to go back, but yanked him, giving no leverage to the batsman to get underneath the ball. That's what he wanted, to blast it through the offside. He had to hit it square of the wicket because they had Samila Shinwari on the boundary, and that forced to open the face of the bat, and that allowed the bowler to fire one through to get this crucial wicket here. 152 for 6. Ibrahim Khan struck a 6, but is dismissed like previous match. It's also a very good time for Daulat Khan Zadran. He can also hit a few sixes. He's hit a few against Zimbabwe. Here at this Sharjah International Cricket Stadium with Mujib Zadran, they smashed Creamer for 4 sixes. Some outstanding shots, especially over the top of the extra cover and mid-wicket also. And also while leaving the Sharjah Stadium, the place that is famous for those outstanding duels. Daulat Zadran is at the crease. Tendulkar hitting Australian bowlers Micro Kachprovich. From round the wicket, he smashed him for those sixes. Oh, here he comes. Presence of mind. And a boundary for his team. Well-deserved shot. 156 for the last of 6 after 19 overs. Well, fast bowlers. They are these days aware about exploring their opportunities. Look at this one. Lovely scoop. Yeah, so the experience of bowling to the batsmen in the death overs, they know where they can score those runs off. Excellent stroke from Daulat Zadran to provide that boundary. Last over to be bowled, 6 deliveries. How many they can get from this situation? 165, maybe more, 170. Will have to be seen. The good thing is that Shahidullah Kamal, the set batsman, is on the strike. Nijat Masood's wonderful figure of only conceding 11 runs and taking the wicket of Shahzad Mohammadi, not once, twice. For the first time, he bowled him with a no ball, and then once again bowled him in the next over. What can he produce in this last over? Slower ball. He waits for it and slices this towards the cover. Samiullah is after that, and he collects it cleanly and throws it back to the bowler. Only 2 runs. Shahidullah Kamal played a steady innings where he was focusing on working the singles around and punishing the poor deliveries. But this time it's a different situation altogether. He has to strike big for a stabilizer. To change his mode of play is a challenge. So 158 for 6, spreading the field around there. He's already changed gears. After that cut shot in the cover region, Samiullah Shinwari has been pushed back, called back by the bowler. And they decide to keep Samiullah Shinwari inside the circle. The fielder is at the deep point region. The fielder is at the third man. There's another one at the cow corner. And in the long off, tries to play a cheeky shot, doesn't connect. Well, that's the difference. That's the difference between Daulat Zadran, who is quite adept at batting in the death overs. Look at this one from well outside the upper stump. Maybe the straight bat might have produced the necessary result.
But those who are not used to play these cheeky shots, it's always difficult. This practice also requires some amount of time. Of course, with practicing, you can master that. We saw Asghar Afghan hitting one. He was practicing it during the COVID-19. He tries to heave this, doesn't get the required connection. Will he get caught? No. Pause just short. They want a second one. Nijat Masood doesn't look happy. He wanted him to make a try. Come and try and catch it. He just meant to make whether to look for that option of containing a boundary. So he decided to contain rather than getting in there. Late realization from the fieldsman. The bowler is not happy, though. So what a dramatic comeback from Nijat, going for 9 runs, also bowling that no ball to Shpageeza, but just 14 in his 3.3 overs. These are excellent figures. Much improved bowler than he was in 2019 Shpageeza Cricket League. He's bowling right deliveries at the right moment. His accuracy, his ability to exploit the movement available on this pitch has been magnificent. He's carrying the form from the previous edition of the Shpageeza Cricket League. Highest wicket taker, 5-wicket haul taker from the previous edition. Bowls another wonderful slower ball to Dawlat Zadran. He knows Dawlat Zadran will work out the pace, so he takes the pace off and doesn't give him the privilege of using the pace against him. Good bowling that. Ability to bowl the slower deliveries. Look at this one at the last moment, back of the hand, and that's why he got the ball to bounce a bit. The batsman was taken by surprise. He was expecting pace from him. He was almost shaping up for that scoop shot over the top of the keeper's head. More concentration. Two boundaries will set them nicely. 2 boundaries. Can he produce? Can he produce 2 boundaries for his team? But Nijat would like to finish it on a high. It's been an excellent over so far. Once again, all Shahidullah Kamal manages to do is to throw it into the hands of the fielder, who fields it well, and they only get 1 run. So excellent over from Nijat Masood. That's a problem that you have when you do not have someone who bats down the order. The batsman who is quite adept at playing conventional shots, getting a low full toss, couldn't dispatch it to the boundary, had to identify the different areas to hit, maybe through the onside. That could have been better option, but he went straight. So good low full toss, good awareness about what he wants. Now sending the fieldsman finally on the boundary ropes there on the onside. The third man is up in the circle, man at the sweeper on the offside, and long off and long on is very, very straight. Now they're sending another man on the boundary. So who is going to come out? Maybe the man from the covers will come inside the circle, so square leg around 10 yards inside the boundary ropes here. So I tell you what, they have covered the leg side completely against Dawlat Zadran. And a beautiful ball to end the over. They'll take 2 runs, but Nijat Masood will be very happy with this. It just ricochets back with the bat of the Dawlat Zadran, but no damage done. So 20 overs done, 163 for the loss of 6 wickets. Is that par or below par, Devinder? Well, they've been put into bat, and explosive start from Shahzad, and then Najib Tarekai taking over the charge. But in the middle over, it